علیکم و رحمت الله و برکاته. ډیر غټ ظلم شوی دی چې د مور کیوزوی نوم عمران دی، د پیښور اوسیدونکی دی او د پنځو خویندو یو ورور دی. د 14 اگست په شپه باندې په خپل موټر سایکل ناست او چکل روانو چې چا پې ډزې وکړلې، پرې سرې باندې یې ویشتلو او په ماغه ساعت یې قتل کړو. نو که تاسو ځان د دې نه پوره خبرول غواړئ چې دا واقعه کوم ذکر راغلې ده او دا ښکلی ځوان چا ولې قتل کړو، نو زموږ د چینل ماهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور ډټلی بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. ملګرو، ډېر غټ ظلم شوی دی چې د مور کیوزوی او د پنځو خویندو یو ورور چا بې ګناه ویشتو او په 12 کې به اسکول ویلې، خو د 14 اگست په شپه باندې یې د خپل ملګرو نه موټر سایکل راواغستو او په موټر سایکل باندې ځان نه کېناستو او ملګرو ته ویلې چې تاسو کښېنئ زه درله راځم. خو په دغه دوران کې 15-16 منټه وشو، ملګري دا ویلې چې په دغه دوران کې چا ویشتلو او چې کله خبر شو چې موږ ورلو، نو موږ هغې نه پس بیا اسپتال ته یوړو او په اسپتال کې سا ورکړه. او د دې الک مور په چغو چغو جاړي او انصاف غواړي او دا وایي چې موږ د چا ملاسته غوا هم نه راپاسولي، زما زوی اهرول چا ولې ویشتو، موږ ته دې د خپل د زوی ګناه وښي. نو ملګرو، زموږ معاشره کې دغه رنګې بې ګناه ځوانان خلک بې ګناه وجني، خو لا تر اوسه پورې یو قاتل ته هم سزا نه ده ملو شوې، خو د دې الک قاتلان گرفتار هم شوی. نو دوی به سبارې حقیقي ځکه چې زمونږ په ملک کې څوک 15 مړي هم وکړي، هغه عدالت کې پیسې ورکړي او ځان رها کړي. نو ملګرو، موږ دې دوران کې د ښکلي نوجوان مو پلار سره څنګ په څنګ ولاړو او موږ حکومت ته دا وو چې د قاتلان عزت ته دره گرفتار کړي او سزا دې ولا ورکړي، لکه څنګه یې چې دا بې ګناه ویشتو دغه رنګې هغه سره هم دغه رنګ کار وشي. نو ملګرو، دا زمونږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو لپاره زمونږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړي او خواږه سره ضرور ډټلی بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. السلام.